بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو مینوالو، مودي پس یو غزل سره شریکوم او تاسو ټول مینوالو به ډیر زیات خوښ شي. مسافر خوږ وطن درته یادوم او ډک د مینې یو چمن درته یادوم. مسافر خوږ وطن درته یادوم او ډک د مینې یو چمن درته یادوم. چې په والو والو خی خمبیره کې او د انډیا غنندن درته یادوم. چې په والو والو خی خمبیره کې د انډیا غنندن درته یادوم. اغا خوږه به خپسته و خاندمه، اغا خوږه به خپسته و خاندمه او غبلستن درته یادوم. بهارتل وای عجیبه کارنامه وکړه، بهارتل وای عجیبه کارنامه وکړه او د ثوابه غاسن درته یادوم. مودي غلی شه او نور هم غلی کینه، مودي غلی شه او نور هم غلی کینه. د سن 65 هغه جنگ درته یادوم. نه شاعري یم نه مې کړې شاعري ده، نه شاعري یم نه مې کړې شاعري ده، خو بیا هم جذبه د تن درته یادوم. مودي ښیې په کولو غوږونه واوره، مودي ښیې په کولو غوږونه واوره او درنه وباسمه سرمن درته یادوم. یو بل غزل دی وایي چې یو پانګیری یو 15 شپږ راله ټوډیان راکه او خدای جانان راکه. یو پانګیری یو 15 شپږ راله ټوډیان راکه او خدای جانان راکه. او یا می خموړ که په دیدن د جانان، یا می پوره کړه د ژوند هر یو ارمان. یا می خموړ که په دیدن د جانان، یا می پوره کړه د ژوند هر یو ارمان. 2-3 بنگلې یا بادشاهي د پاکستان راکا، خدای جانان راکا. دا غریبي نوزي او دا ناچاري نوزي، واړه رالوي شو مونږ او دا بېوسي نوزي. دا غریبي نوزي او دا ناچاري نوزي، واړه رالوي شو مونږ او دا بېوسي نوزي. خمال دولت ورسره پوره ایمان راکا، خدای جانان راکا. او په هغه جهان بکیږي د هر انسان بکیږي، په هغه جهان بکیږي د هر انسان بکیږي. وړي وړي مجبورۍ د مسلمان بکیږي. وایي اتل چې مال د خپله برخه په میدان راکا، خدای جانان راکا. یو بل غزل دی چې وایي د خپلې خوارې ورځې ته چې ګورم خفه کېږم، په زړه کې مې د سره خیال نه پیدا کېږي. د خپلې خوارې ورځې ته چې ګورم خفه کېږم، په زړه کې مې د سره خیال نه پیدا کېږي. چې کټ وي بستره نه وي زما نیمګړې برخې، چې کټ وي بستره نه وي زما نیمګړې برخې. د سوال د قبلېدو خوړو سوال نه پیدا کېږي. د شپې په خاموشۍ کې یو طرف ته ځان لکینم، د شپې په خاموشۍ کې یو طرف ته ځان لکینم. د دنیا نه مرور دا سوې زړه په خلا کومه. او زما د بېوسۍ اندازې وګورئ ملګرو، زما د بېوسۍ اندازې وګورئ ملګرو. له چا چې مرور شم هم هغه په خلا کومه. او بل غزل دی وایي چې زما د ژوند په هر ارمان باندې به اور لګاو، زما د ژوند په هر ارمان باندې به اور لګاو. جانان به زما په محبت همیشه تور لګاو، زما د ژوند په هر ارمان باندې به تور لګاو. جانان به زما په محبت همیشه تور لګاو. څومره مزه یې کوله د هغې په زنه، څومره مزه یې کوله د هغې په زنه. او کله ناکله چې به لشین خار مور لګاو. ځکه به هر څومره زخمي شم نو پروا مې نه وه، ځکه به هر څومره زخمي شم نو پروا مې نه وه. او ځکه چې تا به زما په هر پر هر زما ټکور لګاو. ظالمه دا متل پوره دی چې قتل مزه کا، ظالمه دا متل پوره دی چې قتل مزه کا. خو باوجود به د ګل په ډنډر اور لګاو. او د ارمان سیلي ته ناسته وه او دا یې ویل، د ارمان سیلي ته مې ناسته وه او دا یې ویل. زما په تصویر به اتل د زړه په کور لګاو. او بل غزل دی وایي چې هغه باد هغه بهار نه راځي بیا، او په هېڅ چا غوار نه راځي بیا. هغه باد هغه بهار نه راځي بیا، په هېڅ چا غوار نه راځي بیا. که اداګانو ته خندا کړې که بلبل ته، که اداګانو ته خندا کړې که بلبل ته. او ستا اختیار دی دا اختیار نه راځي بیا. ای ستا وار دی داسې وار نه راځي بیا. او ای ستا وار دی داسې وار نه راځي بیا. او په دې لاره یو چینار دی دا چینار نه راځي بیا. او د خولې توکلې لاړې بیا نه راځي بیا، د خولې توکلې لاړې بیا نه راځي بیا. اقرار کوه انکار مه کوه بیا، اقرار کوه انکار مه کوه بیا. او دا تا ته یو اوزګار دی دا اوزګار نه راځي بیا. او وی لیونې زړه چې د اختیاره وځي، وی لیونې زړه چې د اختیاره وځي. سړی د ژوند د هره کاره وځي. څوک چې تا ته نه وایي د زړه حالونه، څوک چې چا ته نه وایي د زړه حالونه. او چغې د خولې نه بېواره وځي. او تا ویل چې زه په تا مین شومه،
تا ویل چې زه په تا مین شوم ما ویل ته د کار اوزي تا ویل سړی بلا نور څه د کار اوزي ما ویل زه په تا مین شوم او تا ویل ته د کار اوزي تا ویل سړی بلا نور څه د کار اوزي مینه کې یاره اسره خانه ده مینه کې یاره اسره خانه ده او دا دواړه دی ورکې شي یوه خانه ده مینه کې یاره او اسره خانه ده او دواړه دی ورکې شي یوه خانه ده او نور دی باڼه په رنجو مه توروه نور دی باڼه په رنجو مه توروه او د لیونو سره وسله خانه ده او چې اورېدی نشي د زړونو درزا یو بل ته چې اورېدی نشي د زړونو درزا یو بل ته زړونو کې دومره فاصله ښه نه ده